نن پجوان کې پړوم بي زر خپل کور ته ځم نه یا ریګم ته چې ما جرم کړی د مرجان لور چنه می مشالو دي په دې نامه باندې بل لور په کور کې شریک نشته تا قبول کړی وا قبول کړی دي دا قبول کړی مړ وا قبول کړی مړ قبول کړی مړ والے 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 خورے خورے دنے ایک دوا دے شیر نہیں خورے مبارک شاہ منشی صاحب پردے مبارک ہے باخلو مونگ تم دعا کا وئی اللہ دے مالدار خزا خاون کا آمین ثم آمین راشا تم واخلا دا زہر بس سنگ تیرو خدایا پاکا سماتا آورا کنا خدا تا تا بسوال محمود ته کال وکړم خو پخپله ماته کال کوي زه به ورته یم چې ما پسې به دلته راځي نمبر چینج کرے دے خا تا خوب کیوں لی دم نو زیادہ را یاد شم ہم تالے بزا خو گنا را کاغم خدا را تو وائی چی چرتے لنا تم مرازا مرازا زیادہ کورا بہاریم زیادہ چی کور تورا سب بیاتا تا کال کوم خا Thank you.
جرنلستان دي سالارا دوین جوان دی پری خو دیشی او نه وجل شی لو با پروانه شی لو بورا نشوی دا زی سمو اسنگا پرسه دا گنگ متعلق تا شامر پا کس که دا چی شاری تری دی چه تعلقی مونگ سر دی ما چی دا دو کسان کم روست دی چینل تر بوتون دی کرده دی ختم کلات وارا لره کدا کن اسی سالارا اشاره دا گنگ متعلق سور کلی دی پا گنگ که دا مارن او تعلیم افتو جنکو خبره اشاره گلمکی تا دا پا اصلا تاسو زمان پا غیر موجود گئی که کلیوان پا مارن او تعلیم افتو خلکو واردات کول اسان شی خود آغی ایر خطرناک اثرات وشاجی زکر چی د تعلیم افتو خلکو د جرم او د توبې دواړه حالاتونه جذباتي وي دا خو م ډېر کتابونه ویلي دي شاجي زه به خپله یو کتاب یم نو بیا د خپل کتاب مطابق فیصله وکړه ګلمکۍ به فورا ختمول غواړي خودکشي یا پر اصرار قتل او داسې مختلف نمونه کېدای شي داسې قبل ته خپل کار وکړه نور کار د پولیس دی چې هغه ولا کوم شکل ورکوي چاجي دا کار روی به زه پخپله کوم د دلبر نه بغیر ځکه چې ګلمکۍ ما لیدلې ده او زما ورسره ملاقات هم شوی دی لږ صبر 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 کېنه ته ګور سالارا د ګلمکۍ متعلق فیصله کې ته لږ زما مطلب دی چې زه د ګلمکۍ متعلق ټول معلومات او تفصیلات ته دلبر نه راخلم ستا د اسانۍ لپاره څنګه دې آشنا سترګې ناشنا کړې دي تاړو داسې وی نه چې لکه ببو له ورشم دوا به راته کوي السلام علیکم ببو وعلیکم السلام مونږ له خدای پاک ته په مینځه لاره کې راکې مورې ګلمکۍ ته د خیال دي څنګه ځان بدل کړی دي اجنې دا چرته دلته زما د یونیورسټي ملګری ده هغه کرے ستم ملګری سره ملوش وی نه اوس چرته رواني اوس دلته یو بل ملګری کرے ستم تاسو ښکاری په خار کې د خډيري ملګری دي موږ هم د سره لاړ شو لګا د مبو کو زه تاسو ځان سره نشم بوتلی سبا سمیم ورتا ببو سبا بیا درشم کلا سبا لا موري ګل مکه غو نور بخسته شوی دا ته راځي ولینا زمون خو کولی راشه درشه خو چې سالار راغو ټول تعلق یې رانه خراب کړو د جزو Ha ha ha!
دے زما دا پارا صرف زما دا پارا نتا دا مور دا پارا سوکل تا پلار تنشو ویلے چی دم را غٹ پٹ واد کڑے زوی دا چا پکور کی ناغت بے منی کان نکل صدا کستاخی دا شب کولے دا بیا مور دل تسلی سارے پریدا راج ماما دا موکو دا سی تا زما پا خور کوروان کو پا دیکھ کور کے برانا خوشحال نشی رضا خوری مور د دې کور سنگ لاړه او ولی لاړه د دې خبرې جواب تاته معلوم دی او ماته نو تا ولی انکار ولی جواب دی پاپا سره دی یا تا سره زه خو یو خاموشه بوتیم اوس فرق صرف دومره راغی چې مقبوضه بوتیم ستا د پلار د نکاح په قبضه کې یم تا انکار ولی نه کولو دلور خور دا انکار پا مانا پوئی گی ستا پر روایا تو کی سما دا انکار گنجائش تا تا پیغل توب دا لپٹی داونا نبا کی گی محمودا مخ پلا نیمہ زوانی پا دی کمرہ کی دننا تیرا کڑی دا تا دی خاندان دلوی وڑونا ما ستر کڑی دی ستا دا پلارنا ستا نا ہم ما ستر کڑی دی محمودا زهم ستا مور یم د زوینه مور ستر نه کوي بابا کل مکه ودی الو یا سچل دی کول مکی تا ته ما ماته وای سچل دی ملګری سره جنگ کو ولی جاری سدی کول مکی ماته وای کنه لی ونی دی کول مکی بابا سے یری ایکدم تو سنا تو چاہ نہیں یری گی دسانو دجہانو بس سرستا پسینے چی سر کی دا نکل آ رشم بول جی صدا سب پوئی میں پتا تاپس رکی یو لوی طوفان پټ کړی دی خو آخر تل کمې به دي تا طوفان پټ کړی ته ګړېږي ګړېږي آخر ووالېږي بابا بابا ما نه خفه شوې زه یو تپوس وکړم بابا بابا پلار دپارا د لور سوال ډېر ترند وي په ماشومتوب کې لور ته پلار غلط جواب هم ورکولی شي لور چې پیغله شي پلار یې سوال صحیح جواب هم نشي ورکولی بابا تا خو زما سوال اوریدلی هم نه و تا ته څه پته ده چې زه څه یم خو بابا ته څه خبره زما نه پټې دا دې څه وکړل راج ماما ده خور دې دلته څه راوسته فلی ما بد وکړه بد نه غلطه دې وکړه
خور دې په سپین سر مره وره راوسته په سپینه ږیره چې امیر جمال دویم واده وکړو موقع دې هغه له ورکړه کور دې ورته خالي کړو د خور حساب رخه نوم نشان هر څه دې وله په ژوندون یې ختم کړل امیر جمال امیر جمال د اور سره لوبې کوي د اور سره دا اور ما هم د نږدې نه لیدلی دی زه اور هم پیژنم او ایرېم د امیر جمال د بټۍ ایرېم تاو کوي تا اور او ایرېم ماته پرېږده تاسو خور بي بي له راشي لالا راځئ خدمت ته کولو ویم نشی کولی نشی کولی زما خور د بونې خدمت نه پوهېږې ته نه پوهېږې کشور محمود ته پاتې کو او لالا امیر جمال تو جنګونه وګټل یو د مشالو بل د محمود محمود ته محمود ته ودره نه وست لالا هغه خفه دی د چانه پسه لالا سبا به هغه سره ښه سلوک نه کوي هغه وایي کشور سما دې دور نازو نیاز من توپ دلیم توپ موایا لالا زخو نویم تو نوی تا تا میر جمال خبر دا کشور محمود رو غواړه زر تر سره باچا هولن ته واسکا باچا خخ ولی باچا خیر خوده شناب باچا پریشان دی هولنگا کو کرا زما گل مکی خدای بخیر کی باچا
گل مکه چې تا ته ګوري نو خفه کیږي. زم چې هغې ته ګورم نو ویم چې دالې سترګې مې په ځمکه راپرېوتې. خو رنګه نن د هغې په جړا کې ما ته څه بل بل څه ښکاره شو. څه دا لکه چې هغې ته پته لګېدلي چې هغه د سالار په نامه سوره ناسته ده. هغې ته چا ویلي دي؟ زما شکم نیم یقین وي. څه لویه واقعه شته چې ګل مکۍ ویل غواړي خو ویلې نشي. سمام لکه د هغې خبره حل کړه راشي خو تعلیم یې منخلي. خو رنګه یو سلام یې در سره کوله. وایا وایا که نه باچا وایا. څه ویم که د ګل مکۍ خاوند ته رشته راغله نو د سالار د مسلې نه وړاندې دا کیسې ختموم. په خدای باور وکړه چې عمدا مې وي خو زړه مې نه شو کولی. اوس زه یو خبره وکړم. څه؟ دلته خو ما ته د ګل مکۍ سیال څوک نه ښکاري. ته د ګل مکۍ نه تپوس وکړه نو ښه به وي. ښه دې وایې خو ډېر ګران غوندې تپوس دی. راج محمد ور پسې راغلی و هغه یې بوتله. یعنی مروره لاړه په تېر عمر په ځان یې پخپله د کور دروازې بندې کړې. داسې مه وایه، د هغې حق اول دی. د حق خبرې خو هغې ختمې کړې. زما د اجازت نه بغیر به دې کور ته څوک نه راځي. اوس ته د کور مالک هم ته یې او څوکیدار هم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ لکا بابا گننی پخیر نو یہ لکا زغل بس پخپل در روانو ستا پزر کی وگر جیدم حضر عالم ہر کل راشا ہر کل کینا کینا یہ لکا تا تم رمود پس ما خو یې که هېر دې کړم. ما به یادولی یا نه، خو یو زړه کیسه تازه شوې ده. څه؟ غلام حسین او امیر جمال به چېرته یې؟ هغه زموږ د جرګې امانت دی ورسره. و بابا ګلاب، څه په ښکلې وخت باندې راغلې. قدمونه دې بختور شه قدمونه. خو هغه امانت به واپس کول غواړي. اوبه شي. امیر جمال چېرته دی؟ زمارا ترخ پا جیب کی. لامیر جمال ایس فکر مکوا زیت بلی ولو رسوم بس
او غلام حسین دا امیر جمال ته پته چروره شرط دی دا و امیر جمال وا او سورا غلام حسین سره وا دواړه ورونو بخپلو کې کینی سلا بو کی او تعالی تعالی بخپل امانت واپس در کی دا هو تا خبره فیصله کړه بابا غلام زما په کار کې لم لیدنی خوش را ته تو وایا چې دا مدعی دومره موده کوم ځای و او اوس څنګه راغی یو اوګیر غوندې هلک دی ناڅاپه یې رابطه وکړه ما ورته چې هرکله راشه راځه زما ځای ته راغی او وایي چې زما امانت ما ویل لږ مولت او په هغه مولت کې زه دلته راغلم سالار درغلو سالار ما سره د دلته هغه زمانه خبره پټه کړې ده او ما مو ته څه نه دي ویلي خو اوس به دا جرګه تازه کوو ته دواړه وړو خو مدعی شوې د سالار هم او د میر جمال هم نه زه د یو کس مدعی د سالار امیر جمال سره اوس زما هیڅ تعلق پاتې نه دی ستاسو رشته او تعلق خراب زما اوس نه څه رشته شته او نه څه تعلق راځه بابا ګلا نورې خبرې به تا د چاو په میز کوم راځه راځه شاباشی بیا داسې سنسنی خیزی مکوی خواه چی پورا معلومات در تنوی ناسی خلق مهروی جی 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 ای شاباشی ای شاباشی جی جی بیاش پرانه ورز لاله تراله رازی او تیار رازی تیار رازی او رو رازی شاو مرا تو ولی نرازی ستره دیکرم شاو مرا تو ولی نرازی تاتو ایما تو ولی نرازی ولی نرازی دا خوش عمر دی دا دماغ کور ته راځي سلام علیکم بابا علیکم السلام بابا مونږ تعالی راغلی
نن ټول اور در پسو ګرځېدو ته چرته وي بابا کله یو سي او کله بل سي در په در خاوري په سر اسه کلم را نه چاپټ کو اچھا شومر وادو راسی نا وادو راسی نا تو خای بابا تخبر بابا دا وګر اخبار تا ګورای په دا ټول استاد خپل خبرې دي په دې سګي کې بچي په دې سګي بابا تا دې اخبار دور نه لیدلې ته تماشا کو بابا چې شومر را پیدا کیږي او کنه هغه ورځ به کله بچي هغه ورځ به کله چې تماشا عمر کو تراشي ما غورز بکلی یا اللہ تشاو مر راولی تشاو مر را پیدا کی خدا پاکپل و قدرتو نہیں راولی زمان ربا بابا جانا ما دعا کوا یا رضی با انشاءاللہ شاو مرم خدا راولی کل بچ دعا گانو ستڑے شما پکردی دو ستڑے شما نا تشاو مر پتوانا لگی دا یو روز به زمدغه شان سموا سالارا زما استاد لاسکر خیب لری ډیر لری پیو دے کی ملاوی تا ته پته ده چې د دې په هکله یو شعر هم شته دا خو مخ په مخ روان یو چې بیلیږو ګنې لاره خو زما او ستا یوه ده شاجي زما ستا لاره څنګه یوه ده چې مونږ د یو بل په خبره نه پوهېږو زه خو پوهېږم په کار خو دا وه چې زه هم پوهېدې نن ستاسو د خبرو انداز ناسته کتل هر څه بدل بدل ښکاري نه نو ته په ما پوهې نه شوې دغه صحافیانو په حواله خو څه خبره نه ده د صحافیانو مرګ یو معمول دی سالاره سبا به اخبار کې غټه سرخي وي هر یو چینل یوه یوه تبصره پرېږده صحافیان چې خپل کار کوي موږ به خپل کار کوو نو بیا خو هغه یو جینۍ پاتې شول د هغې قصه به زر تر زره ختمول غواړي خوشحاجي دا به راته وی چې دا ګلمکۍ څوک ده دا سی البته یو سړی وی چې دا ستا ګلمکۍ ده او که نه صرف په نامه شریکه ده سړی څوک دلبر بابا ګل دغونه دی دغونه دغونه دی دغونه